ابن ماجه شریف حدیث مبارک دی جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی نی وی قالت ام سلیمان ابن داود لسلیمان علیہ السلام دا سلیمان ابن داود علیہ السلام مبارک مور ابی سلیمان علیہ السلام مبارک تا فرمائی دا مور وا مور بی بی وطا نصیحت کونو نصیحت کی دا سے موریانے وی آغا خپاکی بی بیانے وی بچی تا نصیحت کئی خپل سلیمان علیہ السلام دا دی بچی دی چیا بنیا اے بچیا لا تکثر النوم باللیل کسرت سر دیروال مکو دا شپے دا خوب یعنی دا شپے دیر مودا کیگا فإن کثرت النوم باللیل بے شک دیر خوب پشپکی تترک الرجل فقیرن دا پریدی سریر را فقیر محتاج کی فقیری کی یوم القیامت دا قیامت پرس دا سلیمان ابن داود علیہ السلام داغا مبارک دا مور بے نصیحت دی سلیمان علیہ السلام اس دا موریان دا منگا بچو تا سوئی والا بھی دا کارٹونو گو رشا والا دا موبائل والا والا دا گانا را واڑا وا وی غڑی غیڑی را خلا ڈراما و ترا واڑا وا نچی موریان دا سی شنو بچی بسی ابا نرانی کی دی نشی دا سی مور چی بچی سنگ جوڑی با دقا شان بچی معاشرے طرز مو په سکول کې لیکلی مولانا ابوالکلام آزاد یو کوټیشن لیکلو صبر واشي مخکې خبره ده مولانا ابوالکلام آزاد لیکلی دی خپل تفسیر کې چې تبله کی تاب پر باجے کی آواز پر سرنگی کی پر جھومنے والے ماؤں کے بطن سے طارق بن زیاد خالد بن ولید محمد بن قاسم پیدا نہیں ہوتے بلکہ ان سے خطاکار اداکار اور بدکار ہی پیدا ہوں گے چې مور دم یو ټول شپه دم توپ ته ناست دی ولې بچي به نر پیدا کیږي سر بچي به اجړاو دم معاشري لور کوي بلار چې ټول شپه دم توپ ته ناست دی فلمونو ډرامو ته ناست دی او بچي له پلاس کې هغه شي ورکی نو ولې دنه به نر بچي پیدا شي دنه به دقه چالوي دم بچي معاشري او کلی کوڅې ته روزي چل خو به مونږ کې ټول په مور او پلار نروانه ده دنیا لیکه نروانه ده د ترو د ترور نروانه ده د کور د مشر نروانه ده ماشومانو نه دروانه نوجوان نه دروانه اوکه نظر وګوره په خپل کور نظر واچوي په خپل عمل نظر واچوي څنګه به ټیکي هغه سليمان عليه السلام مور بیبي وای بچی ته سو فرمایل چې بچیا ډیر خوب مکه د شپې څوک چې د شپې ډیر خوب کوي دا به د قیامت پرس فقیر ګرځي فقیر محتاج به د قیامت پرس کزان محتاج کوي نو د شپې خوبونه ډیر کوي اوس چې یې نو سبا کوي نو حدیثونه خو تاسو ته بیان شو تهجد بکې ذکر بکې استغفار بکې تلاوت بکې دقه دې ګټه د آخرت